بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبواب الفتن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مخك سر سربت مخك دا قدر بابونو دا فتنو عموما دا قدر دا وجه تقدير دا وجه دير خلق بفتنو كي مبتلا شوید دا گور دا جبریشو او دا قدریشو خوردی دا وجه نفتنو کی مبتلا شو. خوز فی القدر دا سبب دا فتنه دی. دا مسئله دا نر چه قابل حل نرا خطا سما پوکره، و مسئله دا سر چه دا انسان ذهن پاسان ناخلی. نو خوز فی القدر پیغمبر بتی منع کرده دا، دا سبب دا فتنو گردی دی وجه نه دا بابون دا غیر نپس را اولاد. اس فتن جمع دا فتنتون دا باب ضربه از ربو دی فتنه افتنو فتنتان و فتنن. اس فتنه ویستا اصل دا ماخوذ دی دا دینا چی یو سری وی فتن تو الذهب والفضتا. دا کل یو سری وی اذا عذابهما بالنار، که دا سرو سپین پا اور کی ویلی کی، اصل دا دینا ماخوذ دی. پس اوه تبه فتن تو زهابا یا فتن تو فزتا یا فتن الرجل الفزتا و زهابا. دا کم دے که فتن لفظ استعمالی گی اذا عذابهما بن نار، که پا اوری ویلی کی. نو پا اور چه سروس بن ویلی کی نو منتبه حقیقت واضح حشمخ که حقیقت نو واضح کی گی که دے سرو کے دا گڑن سونا دی خیری پک سونا دی پا دے فیضاو کے گڑا سمرا دا او خیری پک سمرا دی. نو جی پا اور ویلی کے نو آگا خیری وغیرہ تے اسوزی از انگونا تے اسوزی نو خالص شیر اوزی. نو گورا دا اور سوزا ولو سر یو دا چی خالص شیر اوزی، دو ام دا چی دا ما تا پہچانو چی دا حقیقت دا سر دی او کن دی او سمرا مقدار دا سرو دی او سمرا پک خس و خاشاک دی غش چه وطا وی. نو اصل دینا ماخوز دی. نو فتنه بیاد داغی نا پس مستعبل شو پا ازمایش که و پا ابتلا و امتحان که. لکه ازمایش او ابتلا که پت سی لکه سین که پا اور فی زو زهب ویلی که داغی غا پت شیخ کارش تون زهبو پا که گورا وزم چه داغی داغی زرگر لدی سر در یولن چه دا سنگ دی او ویلی بی کو پا خپلا بی پتاو لگی و چی ویلی که نو سوچا پاسا تی رو باسی. دا اسم قانون دی دا سی خوی پتا نلگی دا ٹانکی مانکی او نور سیزونه میزونه. نو چی ویلی که نو سوچا پاسا رو باسی نو گورا دا دی ویلی کولو سر یو مخفی شی چه اصل سرو اغا رو وطن مخفی شی او بل تمیز راغی جداوان راغی دا اصل دا نقل نام د قرنګ چې پچا ازمایش کیږي کنه ازمایش د د هغه پټ سیس پته ولګي چې دا څومره په لکه د تاسو باندې امتحان کوم ستا د هغه پټ سیس پته ولګي چې را دا واقعي طالب دی که نه دی امتحان ته ورګه اخلم او بیا قابل طالب دی او کمزور طالب دی. نو امتحان سره د هغه پټ سیس پته ولګي او د امتحان سره تمیز هم راشي پته ولګي چې دا د دورې قابل دی او کله دورې قابل نه دی معلوماتو شی. نو لنبی دا غینا ماخوز شو بیا ازمائش و امتحان که مستعملی گی لگا پا امتحان و پا ازمائش بورا اللہ چی پسلی ازمائشو نکی سد پا رہ کئی چی پتا ہو لگی چی دا سلی سو چی مسلمان دی خلقو تحکار کئی اللہ تا ہو پتا رہا او کدا منافق دی پتا ہو لگی چی دی پا دی تکلیف کے صبر کئی دا اللہ پا قدر باندی رازی دی او کپا دی تکلیف کے دی صبر نکی فریادو نکی دا ټول خبر راه کارش دا پټ سیزونه او د تمیز راشي د سوچه ایمان او د نفاق نه بهر کې په دا خو اصل معنا شو بیا مستعمل شو په ازمایښونو کې. لیکن په قرآن او سنت کې دا په ډېرو معنو مستعمل دی، په کفر هم دا مستعمل دی. الفتنه اشد څنګه دی والفتنه اشد من القتل. نو ګوره فتنه کفر او شرک دی دا مراد دی. فتنه ستویلی کی گی کفر و شرک پدیم استعمال شو.
فتنہ پہ قرآن و سنت کی پہ گمراہے مستعملے گی، اللہ فی الفتنہ سقطو، عذاب کے مستعملے گی، عذاب کے مستعملے گی. او قرآن شریف کے نہ ہوئی ان الذین فتن سنگ دے سورۃ بروج کے راضی ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحت الانہار ذلک هو الفوز ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم. فتنوا من عذبوا، عذاب کے مستعملے گی، دا قیامت میں نہ ہو کے مستعملے گی. حدیث رسول اللہ مبارک کے براشی شیدا سے فتن براشی کا قطاع اللیل المظلم، حدیث کی سفار حدیث تصریح دا بخاری مسلم کے براشی یجیء الفتن فتنے براشی کا قطاع اللیل المظلم لقد تور تیارے پشان دا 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 قتل ماندے ہر جودا ندی فتن براشی پرون تیر شو او اغبسی دا قیامت نمخ کے اگر دا حرج قتل و قتال بیو فلان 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 نگورا اسبا اگر دا قیامت نمخ کے جکم علامی دی فاغی متلاق کی گی فقتل ام کی گی فگمراہیم کی گی اسباب دا گمراہیمان متلاق کی گی زنا او دا شیان مایان دا ٹول فدی ٹول مان دے اطلاق کی گی نو بہر کے دل تم د فتن ہونا اس براشی دا عام مانا بواخل دا ٹول ازمائشو نری تا تا دا کسنگ کی دا پتنگ تا دا اور خشتو خکل اخکاری و دیور شو سبب دا عذاب یو گردی دا رنگی دا گناہ ہونا دا ستا دا پارا ازمائشو ندی دا گناہ ہونا اللہ پاک سڑی تا خشتا کری دی یعنی شیطان دا انسان پر نظر کے خشتا کوی نو دے گوری کہ دے سکے لکہ پتنگ کے اور لور دے نو دا گناہونا کدا شرک دے او کدا گمراہی دا او کدا نور گناہونا دی پدے اطلاق دا فتنو پدے مانو شدہ ستا دا پارے وزمائش دی دنیا دار امتحان دے کہ دا اللہ منے دے نزان ساتے او کدا اللہ نمنے دے لور دے دارن کفر و شرک و گناہونا دارنگی عذاب ہم ستا دا پارے وزمائش دے اسنگا کہ دا عذاب تا ترا مخ کشی نو آیا دا غیش باب الورزے کا نہ ورزے یو خدا اللہ عذابو ندی یو خدا اللہ خوشحالے دی یہ عذاب تو گورا دا تعالی ازمائش دی چطر دی عذاب پا وجہ دی گناہونو نہ بچ شے نو دا دی ٹولو باندے اطلاقی عام مانا دا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہما خبر کڑی و اشارت کی چی پدی باب کی سمرہ حدیث مرفو دی او کنور پا کسی سیزو نہ ذکر کی گئے بطوردن للبابی ذو سر پسے شاہ باب ما جاء لا يحمد من مسلم الا بالكثرات قال حدثنا احمد بن معتك الضبي قال حدثنا عمار بن زيد عن يحيى سعد بن ابي امامه بن سعد بن حنيف ان عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه عن اشرف راخکار یوم الدار اضافت دا ادنا ملابست ندی یوم حبسه فی الدار دیکھو امیر المومنین و خلیفه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم و باغیان فرال او پا پور کے نظر بند او پا مدینہ کے باغی امام منز شورو مکمل نظر بند کا نو دی و تر برن راخکار شباری نپری خود وجه وی انشدکم دا اللہ پا ذات قسم در کمت علمون کہ نبی علیہ السلام قال دا علم مشتاق او استفام تقریری دی دا مشہور حدیث زکا وطا وی لا یحل دم امر ان سڑی و خدر طول پر کدا دی مسلمان دا حکم دا مسلمان کی زمیم دی الا بی احداث اللہ سے و یو دا درو یو زنا بعد احسان چی واد شوی احسان تعریف پراش او زناو کی دی وجلش بل ارتداد بعد اسلام چی اسلام نفس مرتد شی نو دی وجلش او بل قتل دا نفس بغیر حقین چی ظلمن یو انسان ملک قصاصن وجلی کی گئی فقتل به ای فیقتل به سی غدا ماضی تحققن دا دا فقتل دیر وستنی سر لگی نو دی ویوس گورا واللہ ما زنیت فی جاہلیت ولا فی اسلام اسلام کو سکے جاہلیت کے میں زنا نہ کرے نو دا دا میں سبب دا قتل خونشی جوڑے دی زنا شتن یو سبب خونشتا ولرتدو تد تو میں ارتداد ہم نے دیکھنے منذ بایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا سبب ہم نشتا ولا قتلت النفس اللتی حرم اللہ او ما بیضای نفس وجل ہم نے دی نو قصاص را باندی نشتا نو دا وجل نشتا فبی ما فبی ای شین تقتلونی پس ہمیں وجلیں
د وجلو خو دغه درې اسباب دي خو ما کې نشته پسه مې وجنې. نو ګوره دا یو غټه فتنه وه، قتل د مسلمان او قتل د خلیفه د رسول الله مبارک څه شی دی لکه لویه فتنه وه د مناسبت دبا. دغرنګې ارتداد بعد اسلام لویه فتنه ده، دارنګې قتل د نفس بغیر حق هم یو فتنه ده، او دارنګې زنا هم یو فتنه ده. د مناسبت شو تکله شه مولا صاحب. او حماد نقل کیدا حدیث یحیانا مخک تحت الباب کثیر شو ها. یحیی ابن سعید نقل کی قطان او نور کسان دا یحیی ابن سعید نا دا مخک یحیی ابن سعید انصاری خا یحیی ابن سعید قطان ابن نقل کی دی یحیی ابن سعید انصاری نا دا حدیث اغی موقوف کی موقوف کی اینا اغی کی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نشت خا. حالانکہ دا حدیث مرفوع دے او صرف نسبت پیغمبر تنا دے کرنے. وقد روی هذا الحدیث بن غیر وجه فغیر دا یو سند یعنی پڑیرو دا عثمان نے اشارت دیتا کی یا دا عثمان نلان دے دا حدیث مشہور شوے دے عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دا مرفوع حدیث مشہور دے. ورپس شاہ دلی دا مسلمان وینا تو یو الحرام دی تحریم حرم یحرم تحریما اعتقاد دا حرام مبالری او دا مسلمان مال اپا باطل طریقہ غشت الحرام دی. ہاں صلی اللہ یوم الحج الاکبر روز دا حج اکبر دا. حج اکبر ستا ہوئے گورا دا ہر حج تا اکبر ویزا من پا دے خلقو کیا استعلا دا کہ جمعہ و عرفہ یوزے شوی دیتا حج اکبر لیکن سخ کال چھے کم حجو طور دنیا پا زبان خاص و عام دا خبر جاری وا حج اکبر دے و حج اکبر دے و حج اکبر استعلا ٹک ندا جمعہ چھے ہر حج حج اکبر دے تا حضرت ابو بکر صدیق تا قرآن شریف کی خود پاک حج اکبر ویلے گی وَأَذِّن فِي النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ دا حضور پاک دا حج جو کال مخ کے پناہ مہجرے کے اگر حج دا تلے قرآن حج اکبر بیرے جمعہ خوارا پناہ وا دا حضور پاک اگر جمعہ عرفا وا اخو جمعہ عرفا نوا قرآن و تا حج اکبر بیرے اصل کے حج وی تا حج اکبر و سروی دا عمرے نے احتراس کی عمرے تا حضور پاک حج اصغر بیرے دے دا اگر مقابلہ کے حج تا حج اکبر ہوئے دا عمرے پا مقابلہ دے اضافی نم دے. اس یو خبر ادا چھ جمعہ او عرفہ یوزے چھ لکہ سخ کال چھ یوزے چھو نو حساب دا او یو حجون زیاد تے دا روایت شتا اگر چھ مرسل روایت تے خویر سندن مضبوط تے بعد طرق ضعیف تے او درجے دا حسن تا رسی گی. بعض حضرات پہ سوال کئی چھ حدیث ضعیف تے ٹھیک تا مانم لیکن بعض طرق ضعیف تے خو متعدد دین و ضعیف حدیث کی پترق متعدد و نقل شی درجہ دا حسن تراز او یو مضبوط سرد امشتا مرسل دیخو مرسل سے قدے نو بیا حجت شو نو یو روایت کی رازی کہ جمعہ رفشی تعدل سبعین حجتا دا او یو حج و برابر او بلکہ رازی جمعہ رفشی افضل من سبعین حجتا دا غینا نو دا سواب اشتا دا نچی نشتا و دا نو دا اغلات العوام ندی ما دا ما ولا خپل نو می خاو دے زو ته حج مضاعف و ما یما را پچی سوال تا وے حج مضاعف و تا وے ما مضاعف دا کہ دا اوچت شوی دوچن شوی دی پنو رو باندې نو کته وے دا خلق قانون دے نه خو خپل دا خلق امه دا کدن خو چې هغه معارض دے حج اکبر ته دی تا وے دا ابوبکر هغه هم حج اکبرو نو اغا خو جمعہ رفا نوا دا حج اکبر مقابل دا عمرے دے. قال فا ان دماءکم حدیث سیر شوی دے شابا بس الا لا یجنی جان الا علی نفسی جنایت نکی یو جانی یا خدا نفی دا نفی جنایت نکی یعنی پیغمبر مبارک حکایت پیش کئی جنایت نہ کہ یو جانی مگر پزان تو مطلب یو سڑی بل مسلمان مڑ کی بدل بدن آلی قصاص بل چپلار خولے نشی وجل پاغے کے جانے لاس پرے کو دیت بدن آلے پ
پلار نه خوله نشي غشته او یادا نه هکلا یجن جنایت ته او نکی او جانی مگر پزان باندې یا نه هدا نه کوي څه مطلب دا سوچ دیو که جنایت کوم سزا به ما پلار دوی ته نه ملاوي ما ته به ملاويږي خیر نفع اولادا الا لا یجن جان جنایت نه کوي او جنایت کوونکی علی ولده ولا مولود علی والده ها څه مطلب یو کس دا غلطی وکی سزا به پلار روی نه ورکه مو په وطن کې او په دې بل وجنی الا خبردار وان شیطان قد ایس شیطان مایوس دی ایو بد فی بلادکم هذه ابدا بلاد نه بلاد د حرمین مراد د شیطان عبادت ونه کیږي تا قیامت پورې لیکن د سوال وکړه چې د شیطان عبادت خو پکې مخکې نه دی شوی نو مراد د شیطان د عبادت نه عبادت ته اسنامو دی او وسوسه له شیطان د ځکه شیطان ته نسبت کیږي نو حرمینو کې به بیا د بوتانو عبادت شرک به نه راځي الا ابدا څه ډېره بودا قرب د قیامت ته قیامت چې نږدې شي بیا به کیږي ولكن ستكون له طاعة یو طاعت به وي فيما تحقرون چې تاسو ورته حقیر ګڼئ من اعمالکم په وړو اعمالو کې به تاسو طاعت کوئ تاسو ته به دا اعمال څه ښکاري حقیر لیکن عند الله به دا ډېر لوی جرم وي دا فيما تحقرون څه معنا یاره څه کفر خو نه دی یاره څه شرک خو نه دی تاسو ته به دا ښکاري حالانکه د خدای په نیز بسي ومن یرید فیه بے الحاد بے ظلم نذقه من عذاب الیم نو خوشا شیطان به پدیم خوشا لے گی کہ زیرا دا گناہ و تا وڑخ کاری غرق میں کر زیرا پدی دمر لویو بہترین موازیو کی میں پی گناہ اکڑا لکا جمعات کے چی پچا گناہ کے نو وبال زیاد تے شابا دا ٹول فتنی دی دا دا چا مال او وینا دا غی تو یا ول وغیرہ وغیرہ ہاں وقتی ابو الاحوص نقل قود شبیب نا الزائد کئی نحوہو سمت تب چی الفاظ دا غی جدا او دا دی جدا دی نو شبیب ابو الاحوص متابع شو زائد متابع شو او شرکت پا شیخ کرا غی چی شبیب دی ولا نعرف الا من حديث شبيب بن غرقده اشارت کی کہ شبيب بن غرقده سے قراوی دے دی بے متفرد دین و حدیث در وجہ غریب شو لو سوال پسے دام یو فتنہ دا کنا مسلمان ما یراوا تبا غیرے اس گپ او سر لگے اب پہ حقیقت محمول کی کہ دا جوڑ ما باندے او دس گئی تب ہوتا سے تماچا لکے نو پزان بہ پی نشے او دا مازیگر بدل برابر قتل تا بغض تا جگلو تا خبر مفزی شی زو سر پسی شی ندی اخلی یو کس تاسو امسا دا بل لای بن جادن لای بن جادن سا تا خود لو بطو خو پا نسبت واقش دل دا دی دو دری معنی دی دا چا نام سارا والی دا سی دا سی کئی ظاہر کی ہوئی که دا اسے لو بیٹو کے کم لکی سی کر دا خیال نو پاسے دا قبضہ بے کم کبیا ہوئی چی رو دا ما ہم سا ما خو پی لو بی پل تا خو میں کی خو دا دا دی سا خبر دا آئی بندہ چی اگر تخکارا کئی چی اسے لو بی پی کم او میانس کی ری سی میانس کی دی کچر سی ردن ای رشو نو دا قبضہ بے کم بیا بیم چیل تن پاتے شو یا لای بنجات دنس اسے لو بے کے آنے آنے خدا آغا پا نظر کی بدے کی دا جلما یا رئی تب آسے وسر لو بے کے داسے داسے ٹوکے بکے تا آغا ذہن کی بسر آشی کی دا جوڑ دے پا مخفل روپ قائم آئی نو نقصان بجوڑ کے پا منع اخضا عصا اخی کچان دے روپ روپ ممسا واقشتا نو لو بے ٹوکے پی مکا و واپس کدا امسا الیہ دتا پا دے دوے میں مانے مناسبت شو ہاں او وفات شو دا وو کالو پتاو لگی دا حدیث دا حضور پاک نا دا وو کالو نمخ کیا رید لید وفات وقت کی دا وو کال یا با دا پینزو یا با دا شپگو سند تحمل کی خبر تیرہ دا ہاں
اخو مشر صحابي دي ها. او بل نور تا پوستا اشارہ مکوا وگو تا خلق کئی او تا تماچرا والے دا سکے بوئی تے دا جوڑ ما یا رئی علکا نو جنگ بتے جوڑ شی یا پا غش اشارہ کئی اسے نا اپی خوگ نشی اگا سے نا چی اگا پیسے چی خوگ نشی یا پوستا اشارہ کئی اسے نا کل تو است اخلاص نشی برا دیر خبری دی پکے دا سے مکوا ہاں. دا علی ولی رو دا خلی اخیه پکانو دا علی دا ضرر دا پر رازی که دا اکثر دا بل مسلمان رو تا اخنا مسلمان رو مراد دی پا اس پنا پرشتی پلانت وی خیره و تکی جی قوار شده سی مکوان مسلمان لولی تکلیف ورکی شابتی او وجه دا غرابت پیده تا اس پا خپل و خیج خالد حضاف متفرد دی ها ما ویلو ترمیدی که یہ دے خالد چا تپنی نی دے جوڑے کرے حزا چمیار تا وی نوالی و تا حزا وی دا دا تعلق دا چمیاران و سر وغی سر بچا کے ناس دے دا ہاں کتوے که دا سنگا دی ایوب نقل کئی سخت یعنی دا چانا گورا دا خو خالد حزان علاوہ دی دا محمد ابن سیرین دا خالد پزے گورا تبه خالد متفرد دا دی گورا خالد نقل کو دا محمد ابن سیرین ایوب قیم نقل کئی متفرد خونو شدی وینا اگا دا خالد روایت مرفوع او دا موقوف دی دا سجی دی نو دا جدا دی دا مرفوع نو بیا با دا حدیث غریب نو بیا بی دی متابعو عن ابی حریر نحوه ولم یرفعه او اگه که دا خالد حزا دا ایوب پر روایت کی بیا دا لفظ دی و این کانا خل ابیه و امیه اگر که مور پلار شریک رو ری ولی نی ام دا کار مکاوا ولی تا تماشا با دی خلاس شی غشی با دی لاس نو خویگی او یادی غشی سر باز زخمی شی یا کرور دی ولی نری لکی بیرادی که دا جوڑ ما یا رئی نو جگڑ با جوڑ شی شابا چالا تورا ورکے تیکی کی ورکا تیکی نبار مورکا و خوک بشی پی دا غننگی اوسم کچالا تماچا ٹوپک ورکے نو تماچا تیکی کی بندکا ٹوپلا کی بندکا ورکا یا که ٹوپک ورکے نو دا ٹوپک مخبل غیلافی پا غیلاف کی ولا بکا غیلاف نی سادر کی تاو کی ولا ورکا او کدا سی نی نو تیکی کی بندول سری چی درر نی کنا نو تکال توستیو باسا اشی و تسو یه لکا چارجر اگر چارجر تے ہو باسا ہاں چی ورکی شی بلا تورا مسلولا اخکل شوی دتی کنا شبا ابن لہی عامی ویلیو چی ضعیف دے ہاں ولی دی دویم که ابن لحی عراغی ہاں دا طول فتن دی کنا سبب دا جنگ دا جگڑی جوڑی گی دا بغض دا حسد دا ہاں شاہ بسی دا اغی زمانی خبر کئی اسم دا سی دا یہ سار مندکی دا منافقین و بسار و ماسخوتن مندکو دکا غیب ریا لکو دی دوالو کی ریا نرازی تشبیح منزونه یا دا خوب وقتو ندی دی خدای لنکی کنا جی سار منزیو که پتاو لگی دا جدا منافق نده دا سوچه مسلمان نو چی مسلمان لامن ورکه و دلبم امن ورکه شابتی اللہ پا امان کرده سمت تب سوچه مسلمان ده اللہ دا دم مال بچی عزت محفوظ کرده تو چه اللہ چه اللہ امن ورکی رشتے ہوا آیا او تا غلی نقصان ورکی نو اللہ بخب کی گی کنا مسلمان دا خدا پا امن کی مومن نو اتباع دیونه کس تاسو اللہ پا یوشی دا امان خپل مضاف مقدر کا فی ترک ذمتی ہی دا اللہ امان ترک نکے فی نقض ذمتی ہی دا اللہ امان مات نکے دا مامون دے دا خدا پا نس
مرتد شو نو مامون نده، زانی شو محسن ده نو مامون نده، قاتل شو نو مامون نده، چانه لاس پره که نو مامون نده، قاضی بوله فیصله که دی مامون ده. یو سری داس خبره او که چه ظاهر که ته نفاق معلومه گی مامون نده قاضی لی بودا چه ته معلومات والی که واقعی منافقی نو چه بیاداغی مطابق معامله خود منافق نشه دی مامون دی ده خدای ده طرفنا نو که دل ده نقصان ور که ده چه امن تره نقصان ورسو اللہ تا نو چه ده ما امن ده نقصان ده سیز ده خپا که گم چه رو ما امن ور کرو ده خدا ده ما بیده دیو کرو نو چه ده خدای چه اله امن ور که تا نقصان ورسو نو اللہ بوی ده خدا ده ما بیده دیو کرو ما نجور نیاره ده نو اتباع دیو نکستاسو اللہ پاک پیوشی من ذمته من نقض ذمته اذا اللہ امان مات نکی دیتا تعرض نکی مال دم عزت تا اللہ بدا نبی عزت پوس کی بیا بدا اللہ تابعی شی تابعی که دلتا اذا اللہ نبچ کی دے نشی عذاب بدر کئی دو سور پسی چا او وجد قرابت ابن عجلان دے شبا جماعت نم جدا کیے گا کدا جماعت نم مراد پا عقائدو کی جدا شوی خو کافر شوی او که پا اعمالو کی تی جدا شوی نو فاسق شوی ید اللہ علی الجماع دا اللہ توفیق جماع سے ید توفیق دنے کو ورکے ید اللہ نصرت اللہ حفاظت کے جماعت نوالی جدا کیے گے ہاں لکه مونږ ته حضور پاک داره چې په دې ځای کې راته ویلي حضور پاک مونږ ته دا تقریر کړو دی درته کوم ها توصیکم به اتباع اصحابی زما د اصحابو اتباع خیال دی پوسیکو ثم الذین یلونهم چې نږدې دي چې تابعین دي خو تابعین بیا ټول نه دي من تبع الصحابة بإحسان من تبع الصحابة بإحسان أكثرية أكثر لحكم ده كل خلق ورقي كده ثم الذين يلونهم كيتبعوا التابعين دام طول ندي ديكي بعض فاسقان ظالمان هم تير شوه دي أكثرية دي تاش كتبه صحابون خو علم ده پیغمبر زمانی دي تابعين هم دين ختم شو دين خو صحابون و تابعين واقعي کله تابعین هم خلق صحابه لی دلی خطاعت پاش نتب تابعین نم واقع سم یبشو الكذب بی احتیاط کو دینا پس احتیاط کو دروغ برا خواره کی حتی یحلی پر رجل یو صلیب قسمونی خلا یستحلو طلبت نکی دا حلب تو بوتا میشه مانا قسم و رب زور قسم میدی قسم قسم او یشهد و شاهد گواب گوی کی او دبانده بی اعتماد نکی گلا یستشهدو دروغ بیوی دروغ بیوی سو بی گواکی نو بی بد خدا او دروغ یاری قسمونه چه خوری سو خوری دا عموما دروغ جن الا تاسو پوی گئی پا خبر صحابه اتباع الا خبر دا لا یخلون رجل بی امرات نزان لکی گی او سری او خز سرا مگر دریم شیطان که سری عبدالقادر جیلانی شی او خز نیک رابع بسریش بالفرد او پا یو کمره که یو زیشی درین بخام خاشیتا پیغمبر مبارک معصوم دی معصوم درین سده لکا معصوم او زن بیسار چه چه تب اغا زمانه که چه حجاب نو چه کربتا مرگری بی بوت لد یوازی منه لد دون احتیاط دونن سبا دیر خسمولیان پا خضو دمونه چه دیر شیخان پا خدو دمونا چه دیر پیران سیمان پا خدو دمونا چه او زان لیکی مخی دا ویرا سی چی دم دیکم ایسی مولا دم دیکی مخی دا نو حاصل دا خبر دا چی دا گناه دا ناروا دا حرام دی پرده خزی سر تخلی کون گناه کبیره دا در وز شل دل گناه کبیره که شیخ سیب گیره دی دا نامنو دا کرده دا سپی نو حاصل داری که دی سیزو نزان ساته گوره داری لوی غضب دی لوی مصیبت دی شیطان تباکی برسی ساته گوره کنا مرکه نکر دی سیزو نزان ساته او خود که بار روزی استشرافی که شیطان شیطان رتا مزیع نکی
قسم په خدای د دو پیسو خزه بنی د دو پیسو خرابای او شیطان به تا داسې مزینه کی چې بیا به پینزر ودی ولس ردی د هغه خزه د وجهې او د اندامونو سوچونو فکرونه بکی دم دې کا خزه د ما خپل کړه یا درای پاره د ما چاو بل خزه رښتا او کنی بلاو کا نو په پردو خو د مونا چې خبيسه اصح جرم دی ګناه ده حقیقت کته زمون ملایان او زمون شیخان او زمون بعض پیران او دمګری خو په ټول مبتلا دي څه ضرورت ده را دوس خزو سره او سادیانو نه چې لا تثبیت اوی دا بل برکت ده مخکې ده دا بل برکت ده پیشی پی سادیان تثبیت اوی اوری گت او مراقبه که و پس سادی اوری لاس که ده دا بل برکت ده نیت خبیص شیطانا تم دا حدیث و دوره که خلکو ده تم خلکو تسبیح پلا سنو که ورکی تم خلکو تنه کامال خی خبیصا ایمان بانده و یریگا بیا رازی علیکم بالجماع دا بی علیکم الزمو علیکم اسم فعل پمانا دا الزمو که الزمو الجماع جماعت لن لازم شی وإياكم والفرقة حذروا أنفسكم عن الفرقة لاختلاف نظام صار كعقائدو كده اختلافو كافر شوي أو كعمالو كده وك نو فاسق شوي جماعتنا موجودة كده يد الله مع الجماعة ما رآه المسلم حسنا فهو عند الله حسن ترى جماعتنا موجودة كده ولا سكة او نن سبا الحمد لله پټول دنیا کې جماعت د مقلدین دي څوک د امام ابو حنیفه دي څوک د امام مالک دي څوک د امام احمد دي څوک د امام شافعی دي په کورولونو نه په اربونو دي ټول په غلطه دي دا ټول مبتدئ دي چې تقلید بدعت دي پاکستان کې څو فیصد مقلدین دي 99% نام زیات افغانستان کې وګور بنگلاديش کې وګور سعودی عرب کې وګوره اماراتو کې وګوره نو شرزمه قلیله چې 1% هم نه دي 0.5% هم نه دي 2% یې کا 3% یې کا 5% یې کا او ته راځې او په دې ټولو ته بدعت وې تقلید ته ولې ظلم مکوه ظلم مکوه نو جماعت سره د الله نصرت دی جماعت باندې د الله لاسی جماعت ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسنا من شذ شذ في النار غلط ها اس بعد خلق بل چل گئے اهل السنه والجماعت کے دن نہیں اهل السنه والجماعت کے دن نہیں ام جدا کے پیو معمولی عمل پیو معمولی خبرہ مجدا کے تا دنه مچت لکا یو جماعت یو ڈل دا تو جدا شو دان ل جدا شو دان ل خپل تنظیم جوړ کو ولی تم ځان ته اهل سنت ول جا و امام مشوره ورکه زم ما په مشوره عمل نه کړه کز ځان ل خپل ډله جوړو نو مشوره باندې عمل فرض او واجب دي حضور پاک او حضرت بریری ل مشوره ورکړي و وینه منل مشوره را کې سفارش کې حکم کې وینه مشوره او سفارش بیا جت نه پکې نشته نو ډیر داس یو ډلې نو یو کس په مجلس کې ناستې دا غ خبره و نه منلې شي و ما ځان ل بل ډله جوړه او بیا هغه شرزمه قلیله سوی ازای په ځای تقریر کوي په دې مولیانو کې اتفاق نشته ته ولې جدا کېدی اتفاق نشته اتفاق ولې ختمه او بیا وی دا مولیان د اتفاق وکي دا د مطلب دا چې ما سره د اتفاق وکي نو ته خو چنګچي کې ناستې چنګچي ته را دونه خلک ختی شي بېخ دې وځه اتفاق په سره راځي لکه چې ډېر لږ سره یو ځای شي که لږ ډېرو سره یو ځای شي او پیاله کې اوبه دی او ته ما سره دا کوي اتفاق وکي اتفاق دا چې دا دې دې پیاله ته را دن نه شي دا کېدی شي اتفاق دا چې زه دې کوي کې ور داخلېږم نو اتفاق به راشي نو هر واړه ډله په نورو غټو ډلو باندې اعتراض کوي وي دوی کې اتفاق نشته نو یو دا چې اختلاف خو تا جوړ که ته ته ووته ولې دې شته او دویم دا چې اتفاق دا چې ما سره اتفاق و که دا نه کېږي واړه به د غټې سره اتفاق او یو ځای والې به کوي نو اکثر دا سیاسي بعضې ډلې د یو بل نه جدا شي ځان له خپل خپل تنظیمونه جوړ کړي او څه وایي ما په مشوره د امیر صاحب عمل ونه کړ دا
نانک مشوره په حضور پاک حضرت بریری را ورکړی و او ته صفاوی چې سفارش کې ر مشوره راکې او که حکم وینا سفارش کو ویلا حاجت لیفه دا لوی غم نن سبا جوړ یو ډله به دا به محل سنت یو بل محل سنت په معمولی خبره به د یو بل نه جدا شي او ټانګه پارټي به جوړه کړي او بیا به وي ما سره خلک اتفاق نه کوي تا سره سک چا کار سره چنچی ته مونږ دا ټول ختی شو بیخ دې ودو به چنچی دې ټوله ټوکړی ټوکړی به شي راشه مونږ په بس کې ناست یو نو بس ته راوخی جا په سر یې کښېنه که ځای په کلي په مینځ کې ودرېږا شاته او پورې خلی امکان لري خو مونږ خو چنچی کې ټول نه شو داخلې دی که نه نو دا ګوره دېنه څه معلومه شوه چې جمع خپله وایي شیطان والفرقه شیطان د یو کس سره د دوو نه لري او د درېو نه ډېر لري جماعت نه یریږي من اراده محبوحة الجنه څوک چې د جنت وسط غواړي وسط د جنت څه دی دا غافر دوست دی یا وسط بهتر ته وایي بهتر فلیلزم الجماع دا نه چې جماعت ځان سره یو ځای که ته ورسره لازم شه من سرته حسرته نیکیو کې په دې پرې خوشحاله شي او ساعت و سید داره چه گناو که خب پرشی را منوی کرده دا مومن ده داره چه گنی گناه نکه گناه خود سر پنبیاو ننستا دیری گیده نور خمونگ نبخام آخا خوچه تا پیخا پش توبه و منسه نو دا سی سوچا مومن ده مومن کاملا و تاوایا دو سر پسیشا هذا حدیث حسن سنی مماری من هذا رجل و قطر و رمض المبارک عن محمد بن سوخة و قدر و هذا حدیث من غیر وزن عمر رضی اللہ تعالی عنہ وقتی اسماعیل ابو مغیره د محمد ابن سوقنا نقل کوا اوس عبدالله ابن مبارک دا مطابق شد ابو المغیره چې نظر ابن اسماعیل دی یاد دی کنه ا متابع او د مطابع شرکت په شیخ کې راغی کبا به حدثنا ابو بکر بن نافع قال حدثنا معاذ بن سلیمان قال حدثنا سلیمان المدینی او قال عبد الله بن دینار عن عمر رضی الله تعالی عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الله لا يجمع امتي یا امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی ضلالت ان پر گمراہ نہ جمع کہے امت شر لکات تراوی چی سو کئی ویدہ مبتدین دی علاکت دا خو ویدہ دا عمر یو پا ویدہ دا عمر سنت دی دا حضور پاک ندی او بالقوات مبتدین وی عیادن باللہ حضرت عمر مبتدی اوس دا عمر اس پر زمانے کی اٹھو رو صحابہ شر لکات تکو تول مبتدین شو حدیث تیسا جو جی آپ علیکم بالجماع عمر زمانہ کی چام دا شروع نکب جماعت با ڈک ہو دا خلقونا صحابہ زمانہ کی سنت تا عمر دا برا شیخ پل باپی چٹ پا پکنن آلے لا اجمع امتی یا امت محمد صحابہ دا صحابہ و پا گمراہی با یوزیش دارنگی چی تک تقلید تا گمراہی وے نو دا با پی یوزیش اولی دا سکا ہوئے وید اللہ علی الجماع مارت ہوئی ومن شز شز علی النا کہا قائدو کزان لشو ناری معبدشو او کہا مالو کزان لشو شابا نو شز علی النار اور لبا بیام دی فاسق تے جماعت سو کوئی صوفیہ گمراہ دی حلکہ دا صوفیہ قلوی جماعت دی دا سو ایتا سو ہاں بدعات پا صوفیہ کمشتا پا مولیانو کمشتا علمو کمشتا بدعات بخباد خلقو کی دی و من حیث الدلع و من حیث الجماعت تا ولی و تا بدعات دی حقیقو سکی تسکیه دا باطن کئی دا خلق خلقو گری پریخو تسبیح لاس کے واقش دی صالحان شو پٹکی پسر کر تو نا فیدہ شو ذکر و اسکار کئی خدا اسکار اٹول پا اسانید و ثابت تی الی علی نو دا علی نبر رسول اللہ مبارک اگر چیز برتی ہے نکتہ بھی خود دے وقت کہنا دا صوفیہ و سندون لگوری محدثین اعتبار نور کئی دا صوفیہ و سند نا محدثین اعتبار نور کئی وی صوفیہ خا خلق دے پا ارچا خا گمان کئی وی صوفیہ سی دے لکا خلق دے نیکان دی نو پا ارچا زنو المؤمنین خیرا پا ارچا خا گمان کئی او محدثین دے من خود سر نخپو پوری و پسی ان خلو گوروی ہے دکه دا نقصان دا نقصان دا نقصان دا نو د کتاب العلل کې براشي دا تفصیل ورته ان شاء الله مې د ترمذی خیر او خیر اسانی دشتا او یوازې اسانی نه غوري دا چې څومره اسکار د صوفیو دي ته بد اته نه دا ټول تعامل د امت پر روان دي د حضور پاک زمانی نه اوسه پور ناشتا نقطه مې راته و که او سند او حدیث ضعیف همي
او د امت تعامل وسره مرګري شي خبره مضبوطه شي. دا بنوي دا یو دوی جماعت دی دارنګه مبلغین او داعین الزام بنه لګي لوی جماعت دی. نو که ته وایې دا د فلانکي فلانکي نو نقصان ما ته ته وایې اصلاح وکړه کنه. بعضې صوفیه دي مثلا ما ته پته ده زمونږ په پنجابونو کې او هغوی لګیا دي او د شریعت خلاف عملونه کې ګیر یم خریلي او مرشد پاک ورته وایي غټ غټ برېتانې یم پرېښي او څه ورته وایي مرشد پاک ورته وایي مونځ نه کوي ایک نماز مستاذ پیر صاحب خو مونځ نه کوي وایي ایک نماز مکه میں ایک مدینه میں ایک بغداد میں او مې هغه دوه کمزې وکړې نو د هغې د وجې خو تصوف نه بدنامېږي. دارنګه که بعضې مبلغین او داعین د خولې نه څه ګډه وړه وباسي دعوت الله او تبلیغ الله به پې نه بدنام. دا ټولې دین شعبې دي. نو الحاصل جماعت بس جماعت نه مجودا کېږه کومه ډله ده او کم او دا جماعتونه که دا یو بل سره بعضې دي نو دا ګورې اختلاف هم نه دي ښه. د صحابه په زمانه کې بعضې جماعت ده چې هغه د محدثینو لکه ابو هریره لګیا یې حدیث کوي او بعضې جماعت دا چاو هغه هغه چې د ملک نظام یې سنبال کړی حضرت ابوبکر نه څونه مرویت دي وایي څونه ملازمې ده مرویت ډېر کم دي ولې هغه ټول نظم و نسق سنبال کړی سیاسي امور حضرت عمر ته وګوره د مکثرینو نه نه دی څونه کثیر الملازمه دي مکثرینو نه نه دی حضرت عثمان د مکثرینو نه دی حضرت علی د مکثرینو نه نه دی ابو هریره مکثرین لري روایت انس مکثرین لري روایت وګوره حالانکہ ملازمی خود دوی دی ولی دوی پا اغا زمانہ کیا دا چا کار کاؤ سیاست اسلامی و دا حکومت دی پسی اتخدی کدا کارو نو ابو حریرہ در سونا کود او سوک فل یبلغ شاہد الغائب لگیا دی دینو متر سی نو دا ٹول فرقی یو دی پا حقیقت کے شعبے جدا جدا دی سمیوے شعبے جدا جدا دی نو کدے زمانہ کے سوک پا مدرسہ کے درس و تدریس کئی نان لہ شعبہ دا کسوک تصوف کئی نان لہ شعبہ دا کسوک جہاد او فی سبیل اللہ کی نان لا شعبہ دا او کسوک لگیا دی سیاست اسلامی کی نان لا شعبہ دا ہوئی گئے پہ او کسوک دعوت و تبلیغ کی نان لا شعبہ دا نو دا زمونگ نقصان دا دی چی مونگ دا پا حقیقی ڈلو باندے بدلی کو یو بل سرے تنافی جوڑا تنافی بنا جوڑا دا زیو مثال بدر کم جتا سو پیش یو گاڑی دی اگر کی دی انجن خپل کار دی انجن نی انجن پا دی گاڑی کی رشتیا ہوا ہے دا جا گاڑی بہت چلی گئی نا پا دی گاڑی کی دا ٹیر خپل کار دے کا ٹیر پکی نی خو قیمتی انجن دے وروا چاو خو قیمتی او ٹیر پکی نشتا دیر روان شی دا خدا خو قیمتی انجن دے وروا چاو او ٹیر دے وروا چاو او اگا الیکٹریشن نظامی نی بیٹرے والا دے سٹارٹ کدا خدا دا ٹیر دے وروا چاو انجن دے وروا چاو اگر الیکٹریشن نظام دے بیٹرے دے برابر کا اما اندانو پا کی نشتا اما کی رستو ندی اما کی ندی لکا اگر مندانو گیر اپا کی نشتا دا تیر آوان کوا حتی یا ورکوٹے نٹ سدی پوٹے نٹ چی اگر اوخی جی آگی نم بغیر امنا چلی نو دے ٹولو سی دنو لے دا موٹر پا حرکت کو گردولو کسی شے دے دخل چی دا ٹول اتفاقو کنو موٹر براوان شے دقه رنگی دین هم دی د دین انجن مدرسه ده طالب په ټولو کې بهتر شی دا دی دا دې وجنه نه ویم چې د ما دې سره تعلق نه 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 دا دې دپاره نه دې دپاره ویم چې که چرتې مدرسه ختمه شوه دین دې ټول ختم شو تصوف او دعوت و تبلیغ او جهاد فی سبیل الله ختمیږي مدرسه کې قرآن و سنت به زده کړي کوم تصوف چې د قرآن و سنت خلاف یې خو بدعت شو کم جهاد که دا قرآن و سنت دا اصول و نخلاف شو قتال او فساد فی الارض شو کم دعوت که دا قرآن و سنت خلاف شو یهودی عرف پل دعوتو نور که کم درس و تدریس که دا قرآن و سنت خلاف شو سکول کالج باطل نظام در تمون سکول والا نا دا قادیانان و دا لاوریان چی لگیا دیو کم تعلیم و تعلوم ورکی سن خلاف سنت بنیاد دا دینا مدرسه چی دا مثال دا فکره و دا کارخانه دی کارخانه کې خلک تیار شي نو بار دي دلته به تیار شي نو بیا به درس و تدریس کې دلته به تیار شي د اصول و مطابق به جهاد کې یا نور ته به چل د جهاد کې دلته به تیار شي نو تصوف به کې تصوف څه ته وایي تصوف تا پیژندلې نه قمقله نو ته ځکه تصوف د دې علم اجتدي سره منافی ګرځې تصوف او شریعت په خپل وجود کې عملي کول
یا پنور عملی کول شریعت گوارے شریعت تینی تسنگ تصوب چلے بدعاتو کی بسر ہے نو دے دے نا فارغ شنو بیادا نور کارو اصل سیز مدرسہ دا گوارے دا خپل شے کم مگنے دا خپل شے کم مگنے دا خوڑے لوی شے دے کارخانہ گوردے وہ مثال در کم کہ دا دارو کارخانے و کارخانہ بند شو وائے سب کیے گی مارکیٹ کے دارو دی سمودہ با اوچھے لے گی یا با پی ٹیم وول ٹیم بات بشی ایکسپائر شی وطا وی بے بے با داغا کے لکھے لکھے لے بے پی پنزہ کالے پنزہ پی تیر شو او چو نخوال با بے بے ڈیران کے بورد ہے او یا با استعمال شی ختم بشی او چھے کارخانے مکمل دا دارو بندی وی وائے کنا اسا ڈاکٹر شتا دارو نشتا ایکس رے شتا الٹرا ساؤنڈ شتا ٹول سا شتا ڈاکٹر دارو اولی کے خو کارخانے بندی ری دارو شتا دینا علاج بس کے وائے اس دا قرنگی مدرسہ کارخانہ دا کہ دا مدرسے دے بند شوے کا نا دا مدرسے نو سمودہ خو ٹک دا چھے پدی مارکیٹ کے و پدی دنیا کے علماء شتا دا بملش صوفیہ شتا چھے کم عالمان صوفیان دی دا بملش داعیان شتا اگا داعیان چھے عالمان داعیان دی دا بملش بیا بسکے زوائے بیا با لا تقوم سا حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ ورے اللہ اللہ نہ مراد ذکر دا اللہ دے خسرا دا عقیدی دا توحید نہ گول کہ توحید عقیدہ تے لے کہ کافرانہ من ان سالتہم من خلق السماوات والارض یقولون اللہ غیب بگوانا واللہ یاد عقیدہ دا توحید او دا باب ثابتی گی چار دا علماء نا علم ختم شو عقیدہ دا توحید ختم شو طول مشرکین شے اللہ با یادی خو توحید سرنا ختم بنیاد ستا مدرسہ دا بنیاد سے چھے دے مدرسہ دا مدرسہ بند شوا سلو 200 کالو پوری با عالمان وی چھے ملے شی خواہ ورشاو کو رپا کم ملکونو کے چھے عالمان او مدرسہ ختم کردے دا لکہ ازبکستان کی چھے روس انقلاب را گئے نو کتابون مصد القرآن شریفون مصد المنیان ملک لے اس اجازت شو بالکل مکمل اس پر اس کی اجازت تے او جماعتون پکشتا لیکن ورشاو کو ردین شتا پکنن ولی دین نشت مدرسہ ختم شد ملا ختم شد سل 200 پی وڑی دل ایس ختم بربن دی خلق بلکل بربن ما تی یو سڑی تیلیفونو کو وی چیرہ بیماری ما او ڈاکٹر للاڑا وی زمان خد بچی پا کپل وطن کی دیوز پا دی وطن وی ما تا ڈاکٹر اولی کل جی تزیناو کا خدا رشتہ میں نے خدا خود ما پا وطن کی دا یا خدا راولی یا خپلی خدا لیلال شاہ او یا زیناو کا بغیر دا دین استا علاج نشتا کور ہے ڈاکٹر رو تلی زینا خبورا عام دا شراب خبورا عام دی مسلمانا من نشتا ازبکستان تا دا تلیم یو جماعت تا چی مزی نا پا موٹر کے بدی نزدی جماعت دورا نشتا جماعت کے لگ خلق کی گیری نشتا امام گیری نشتا امام گیری نشتا مشین کڑی گیرے مشین کڑی امام پا پینٹ شرٹ کے دے او مقتدی دے امام او دا مقتدی اڑو پتا نلگی چکل امام مسالی تا مخ کی شنوال تا مسالی کی پٹکی پروتی او پٹکی راوالی پسری کی او یو جببا دا غوا چی پتاوی دے امام دے او چی منزو کی جببا مکو دا کی میختا ویدان دا کی پٹکی ما ویدان کی روان شی اس پتے نلگی چی دا سوک دے سوک دے کلبونو کی ناس دے علم دشت بلکل علم دشت نو علم ستاسو دا عالم دادا جوڑی نو بیا دا نور شو بوتا جگوار کہ علم ختم شو بیا با دے جہاد نی بیا با فساد فی سبیل اللہ وی کہ علم نی بیا با مسلمان مسلمان وجنی و جہاد بہتا وی بیا با عالمان وجنی بیا با شیخان وجنی شو بہو دا وجنی او شو بہو بلا شو بہو بلا شو بہو او میانس کی بسی آغا پا نظر کی با شیطانا چی جدا خود جہاد کو میانس کی و فساد او چھے علم ختم شیدہ تا بتا ثواب خکاری ادا خود نیک عمل کو مرشد پاک بہتا وی خلق بے لاسون اخپیخ کولی میں اس کی باغا مندہ کئی گرہ بے خریلی پتنگان بالو دے او چھے علم ختم شو دعوت دا سور کے دکھا نوار علم نی الحاصل بنیادی انجن دار بنیادی لیکن دانو رشو بے ولمش تک ورے تصوف ازان لشو بدا سیاست ازان لشو بدا کہ دا اسلامی سیاست نی ام قسم دی دا مدرسی با دی سبا بندی دا خود دی اسلامی سیاست او دا قوت دا مسلمان دا وجن استا پڑکے استا مدرسہ محفوظ دا دا بنا ہے پا دی سیاسی ملیانو با دا خیلے کہ دا اسلام خیرانا وستا یواز اسلام را وستل نی دیر زیادہ خبری
اسلام قواد راضی چی پا قومی اسمبلی کی اکثریت راشی اعتراضونا دنیا کی دا مولیان پہ اعتراضونا کی ڈبل میکنے لگولی او اعتراضونا وکی دیو خود پر اسلام را وستا دی خود پلان کی مرگری دیو دی خود پلان کی مرگری پلان کی مرگری علاکہ ٹھیک تا دا بعضی سیزونا ٹھیک ندی منگا عمر توائی خو لیکن دا علماء دا سیاست نور دیر فیدشتا دفاع بدل کئی دفاع بدل چی مولیان پہ سملو کی بھی نو چی کم قانون دا پیغمبر مبارک دا ناموس تے او قادیانی غیر مسلم قرار شوے دے پا آئین او دستور کی دانتا مسلمان نشوے دے دا قانون خوب مولا جوڑ کرے دے او دا قانون خوب دیوی کن ایدی دفاع خوب دلو کی دا مدرسے دفاع خوب دلو کی کن دا علماء سیاست درے کہ پا خدای قسم دا مدرسے نن دا تبندے نن دا تبندے نن لوڈ سپیکر نن دا تبندے پا بندی بولے پا لوڈ سپیکر با تقریر نہ کیا بولو بلا کہ ترکی در باندې په پابندی ولګی چې ګیره بخره یا بلې سنسلی بولو بلا باندې پابندی ولګی چې خدای په حجاب نه چي کولو مخ بګردي یعنی پولیس دې نسی خو ځکه دا نه کې چې یریږي چې دا سیاسي مولیان مخ کې دي او دا به سبا جلسه او جلوس او غوبل به جوړ کې یریږي په دانا بولو به دا تعوت او تبلیغ هم دلته بند کړي بیا بس کې اوس پابندی جوړ کړي دا چې دا بار مرز نه جمعه خلک به پرې وند کې سبق نه وي اوس پابندی حاجی عبدالوہاب سے مولانا فضل الرحمن سے بھی ویزو غختم کہ جم دے وچ لاڑم ہوئی پش سلگو یا جڑا کہ مولانا دیر روی غم کے مبتلا یلا اول خو مونگ ماف کا تب مونگ بازی مرگر و ساس و سیاست بدویلی دی اول خو مونگ ماف کا اور دویم دا دے چیتا میرا بانی ہو کا تو چلو کا میں ولی پھر چکم ما شومان دی پر ایون کے مونگ سر سبق کوئی دبار ملکونو حکومت روزانا چاپے پی ہوئی نو اگی دا گوری حقائق تھی اگی بعد معشومان پر مختلف علاقوں بیا تقسیم کل بونیر تا دا ڈاکٹر سے دی مدرسے تے بعد وڑ لے گلے اما تا پتہ افیس سے دی مدرسہ جے پر بونیر کل تے لے گئے نور تو تقسیم کر ریون نے وستا حکومت چا پیوا او چکم جمعاتوں بار ملتدی بیزے نہ ور کئی دا دا مشرب دا ور بیزے نہ ور پابندی دا او دا بار ملت نہ دا جمعاتوں نہ نرا پری دی مخی بعد عرب او دیو دے بل دے خزام نرا پری خدای تا وګوره او زمونږ نه ریکارډ غواړي سونه خلک را ډوړی ده کم ځای نه ده دا پیسې ده که دونه خلک ډوړی خوري کم ځای نه خوري تا تاسو له فنډنګ کېږي د بار وی لوی غم کې مبتلا یو خو پټه ده انډرګراؤنډ تو چل کوه مانا صاحب ما ورته وایي چې دا خبره خدای مخکې وکړه چې معافي غواړمه ګنې لمې ډک دی مونږ د تبلیغ نه ځان جدا نه حسابو مونږ تبلیغ خپل بچی ګڼو مونږ شاته ولاړ خو تاسو په تقریرونو کې دا سیاسي مولیانو بد وایي اس پتہ ہو لگے کہ ضرورت سے کہ نہیں امک قصیز ورتا مولانا صفا ہوئے اعلانوں کو تقریروں نے اکڑل ویرا والے دا بچے دے رہے ورنہ تو سبق پہ وائے زب پیش ہے زمان کا مشرف پیش ہو زب پیش راو یہ سب نہیں آقا تجھے پتہ ہو لگے کہ دا خو سیاسی مولیان مچے دی دمبری دی دا خو شاہ تا ادھرے دی ایسا من خبر خطا آقا ویزیم چالو شوی جواتونم چالو چوار سے ٹک تار دا گوره دا مارونو دا ستا پشا چه یو مضبوط سیاسی قوت وی تبا کامیابه که نی والا چه خوریده قسم میره تو خور چه خوریده نن پا پنجاب که دمون دا علماء و سیاست دیر کمزوره ده یو سیٹه نرازی پا پنجاب که یا یو دو سیٹه رازی سیٹ نرازی نورشا پا پول پنجاب که پا بندی لگوله دا و سبانده پا بندی لگوله دا که مدرسو لبا سرمانه نگونده دا پا بندی لگ دا دریم سلورم کال دے مدرسو با سرمنو چندہ چم سرمنو چندے بنا گوارے حالتا نشو حالتا بڑی ری مدرسے پا دے چندو با سرمنو چلے دے حالتا خو سرمنو ری دی دا با چلے دے پا بندی لچے نا نباو چے او پروس کالے پا کے دیر مولیان محتوی من پا جیلونو کیا چوئے زکا نو کتا پنجاب کے ننستا یو بل پاستے امپلیفائر اے جواز پنجاب کے نا ستا پڑھو رہے دنیا کے پاستے امپلیفائر ایکٹ جدا لوڈ سپیکر بتا پچار دیوار ہے کہ در نے استعمال ہے بار نشستے جمعے پرو دن بار لوڈ سپیکر نش استعمال ہو عمل نشتا پا دے قانون ولے مولا نہیں رہی دل در منگ پا پلانگو کے بعد مولا یا نیولی ہوئی تاسو ترجمہ پر لوڈ سپیکر ولے کہوے دا خو قانون او ٹک دا قانون دیم دا چھنا بچے یو قانون ادھر تپاس کا پیسہ ملے کے جدا خد حجاب بے حجاب اب اگر دی سکے وسا فرانس سعودی ملکوں نے کہہ دیا نور تو ترک تو گورا مصر تو گورا
به سکے. بنگلہ دیش کی دیتا قانون پاس کا مسلمان ملک تے جنسی تعلقات چی او خضا او خضا وعدہ یو بل سر کولیش یو ولک ولک یو بل سر وعدہ کولیش تا اسلامی بل سبا دارا تپاس کی بیان سکے قانون دے تو چی غوالی شے چی غوالی جیل کے دے چھے واللہ کہ یو مقتدی در پسے رو دی مقتدیان خو بیدی نہیں خواہی دا خو سیاسی قوت تستا پشا باندے ناگوی چغی جوڑی کی او غوبل جوڑی کی او یری گی تی حکومت نو دا کارو نشے کول کنی دا بیدی نے ٹول بیرون بھی اس پاس کری جاتا او کتوی دا فلان کی سرا و فلان کی سرا مولانا سب دا بادی مجبوری وی دا انسان سپی او خندیر چی دا تفشی او خلاصے گی تینا نو بیا خود والو کی فرق شتا کنا سپی خو خر و دا خندیر خو خر دا خر خو خر و دا خندیر خو خر تو لوگی مری نو بیا دا خر بخوری دا خندیر دا غی نوازان بچ بی دا تو نا پیش ما پا دی خواه نو جماعت دا طول شعبه دا یو بالبد ویل ندی پکا دا یو بالبد ویل ندی پکا پا دی دین کمزوری که گی یو نت و تیر نبغیر ام گاڑی نچلی گی دا غرنگی دا اسلام طول شعبه دی نو دا تقسیم من حیث الجماعات ندی دا تقسیم من حیث الشعب دی نا پیش پا خبره دا بنوه که دا صوفی و زان لجماعت دی و دا مدرسین و دا طالبان و زان لدی و دا دائین و زان لدی و نا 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 دا سشی دی لکا دا شعبی دی جماعت یاو دی دا سشی دی لکا شعبی دا ما پا دین که دا رو لشتا نو که کم صوفی وی که نا دا بہتر مودار دا ستا دیس نا پکار دا غلط دی کم مولا وی که تصوف غلط دی دا غلط دی او کم وی که دعوت و تبلیغ غلط دی دا غلط دی کم دعوت والا وی زما دا ششتا و دا باقی غلط دی دا طول دو دا غلط خلق شد او ما تاسو ته وی چې نقصانات شته قابل اصلاح به مونږ ګڼو مونږ به اصلاح کوو که نه چې د دې په منځ کې زمونږ اصلاح راشي زه اوسر پسې شه دا مې یو حقیقي تحقیق ته وکړه چې ځان پوه کړې نو دا مرو پسې نقطې پلان کې دی او ډنګرې دی او دا دی او مولانا صاحب خو پلان کې سره یو ځای شو پلان کې بعد دې نیکه وتړي چې په خبر دی سره د مازه کار دا ضرورت دی مولانا صاحب نن د دې مرګ یاد ساته مولانا صاحب بعضې خبرې داسې دي چې هغه مجلس کې ښکاره کول نه پکار بعضې خبرې خو د مولانا د دې خلکو سره ملګرتیا تا له ډېر لوی تقویت درک صرف دونه به راته ووایم چې ستا د علماو نه د دهشتګردۍ لیبل کوز شو بیرونی چې کم د ملک دشمنان دي او د اسلام دشمنان دي بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کی ریوت ہوئی یہودیان او عیسائیان چاہے مسلمان خلاف نکتی گوری او پہ یو طریقہ مسلمان پہ دیشت گردے کہ اچول غواری نن اغی اومن لا چیر مولانا او داغ جماعت دیشت گردے والا کے نرے شاعت او پس داب داغ والا مولار دی سوات ہوئی دا لیبرل مور پس والار نن دا لیبرل مشر دی یہ را پتہو لگے دل چی داغ والا کے نرازی چیہ دا منکم ٹارگیٹ خلا داسې ډېرې زیاتې خبرې دې لګې نه دي دا خو وي مولانا صاحب جومات ته ځې جومات ته منزله او لاره دې څخا ده او خټې دي نو نه به ځې بعضې څیزونه ښه نه دي زه و تا هم ښه نه ویمه جایز هم ورته نه ویم خو به امرې مجبوري بعضې وخت کې انسان هغه قبلوي د یو لوی نقصان د رد دپاره یا د یو لوی فایدې د حصول دپاره که دا نه وي ته خو دفاع نه شي کولی سبا به مسلم لیګیان حکومت راغی دا قانون برته د ختم نبوت بدل کړي د پیپلیانو راغی دا قانون برته ختم نبوت بدل کړي دا خو حکمت دی یاره مولوی صاحب به مرګری هلکه دی کې به ګوتی نه وهی نه به وهو یہ ډېر حکمتونه دي مولانا دا پاکستان دی زور پسې شاه خلاصه دا دی چې دا ټولې ډلې یو بل سره اتفاق سره ساتي اختلافات مکوی کس معمولی جزئی اختلافات دا یو بل سری پا فرعی مسائلو که بس دبیم دا اگر تحقیق دا دا بل مولا تحقیق پا دی فرعی پوٹین جزئی مسائلو که یو بل تا دا کفر و تکفیر نسبت مکوی مونگ دیسی دونو غرق لو دیسی دونو وڑا للا بجو داشی جماعت که با یاو کسی سوک بای یاو کس بای ہاں تو خورا پولی دین نکے آگا یاو کس بای یاو کس ابا ځان لا په پیښور کې داسې شوی دی د کاری کور بوالی او ځان لا په کې جماعت جوړ کړي دی جماعت سره خوا کې منځونه پکې شروع الکه ولې
ته چالو شو ستا نظریه د لاسونو د پورته ته پورته کا ځه خو ته ولې داسې کوې بغض او حسد کوې اول خدا دې چې کم ځای کې کم عمل مروج دی نو د هغې عمل مخالفت مه کوه چې په عوامو کې اختلاف را نشي د ډېرو خبرو کې د اولا او د غیر اولا اختلاف دی امین بالجهر و امین اولا او غیر اولا نو د اولا او د غیر اولا اختلاف ته بغض او حسد ته بوته جګړو ته بوته اختلاف ته بوته ځان له دې جومات جوړ کړ اوس په لوډ سپیکر یو بل ته کافر به وی یو بل ته مشرک بدعتی به وی څومره نقصان وشو نن دوه پنځوس کافر ملکونه د مسلمان په خلاف یو دي داسې دوه پنځوس کافر چې یو وی خدای شته بل وی نشته یو وی عیسی مې خدای دی بل وی عزیر دی یو وی بوتان دی بل وی دا دی هغه د هغوی مضبوط اختلاف دی ستا په مقابله کې یو دي ستا د ملک په مقابله کې یو دي او زمونږ خدای یو قرآن یو دین یو ځان ته ټول اهل سنت و جماعت مونږ منځ کې اختلافات جوړه یو تا کافر بل بل تا کافر یو تا مبتدی بل بل تا مبتدی خپل خپې په خپله وو ولی ملک بچ کے اسلام بچ کے دین بچ کے اسلام هم ټارګټ دی نن ستا مذہب هم ټارګټ دی ستا ملک هم ستا ټارګټ دی ملک مثال د دې چار دیوارې د مدرسې دی چې مدرسې د په کې سبق ویم چې مدرسې نه سبق نشم ویلی چې ملکی د په کې سبق ونه زما مدرسه وي زما تصوف وي زما هر څه وي چې ملک خدای مکنی بیا بسی دا سیزون لازم دی مولانا صاحب دا ضروری دی سیاست هم تکی که دا ملک خلاف پنه که دا وطن خلاف پنه که دا اغیار و آلیکار دیر سیاسی لیدران نن دا امریکی یا جاسوسان دی او بعد پکی دا اندوان و جاسوسان دی بعد یهود و جاسوسان دی بعد دا دی انڈیا جاسوسان دی اخو دا ملک خلاف تی ملک دشمن دی ملک دشمنی بام نکه دا سر پسی شام هذا ما خبر ذهن کې واچې ودا ګوري ضروری دي ورپسې شا هذا حديث غريب من هذا من هو سليمان المديني هو حديث المهل سليمان بن سفيان وفي الباب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابراهيم بن ميمون عن ابن طاووس عن ابيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يد الله مع الجماعه هذا حديث من ذا تحريك چلو دي مولانا ترجمه مکو مانا کا دا تحریک نټول چلیږي دی مولا پسې مونږ مکاوا دی لاسونه نه پورته کوي ولې به لاسونه پورته کول مونږ کې ستا په مذهب کې کیږي کنه کې نه کیږي خو حدیث کې دادی نو حدیث کې خدا مشته کوي ته پسې مونږ مکاوا دا بدعت دی ته پسې مکاوا دا مشرک دی دا نه جمعه جوړ کا زین په مسجد زرارونه جوړ کړی دی او زین په مدرسې جوړې کړی دی یو بل ته کافر او یو بل ته مشرک او یو بل ته قتل فتوی ورکوي دا څه کوي یو مولا څومره مونږه موده کې جوړیږي اته کالو کې نه جوړیږي اته کالو کې دې مولا شې دې درسونه کوي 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 چې عمر شپې ته تو رسیدنه خشته عالم جوړ شو دا زمړی کې زلم دو تبای دې وکړه د پیغمبر د دین او د اسلام د ځان ته مسلمان وې دا په کوم کتاب کې راغلی دا په کوم دین کې راغلی شبهات یې ته خولي دا شبهات او د وجنه ستا په زړه کې دا چورې چې دا کافر دی دا ولا ملکاوا اسه مکوا اتفاق ولر اتحاد ولر غلطو اصلاح کې دا یو بل په خه طریقه مثبت سوچو کې منفی سوچ مکوې په بدعات یو سړی کافر نه ګرځي اگر چې بدعت لوی ګناه ده مې را تابلو ویلې مذمت او دا بدعت اصلاح په والو ټکولو نه کیږي په سنت په اتباع کې زور پسې ده هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعنه الا من هذا الوجه كما ما جاء في نزول الاداب اذا لم يغير المنكر وبه قال حدثنا احمد بن مريم قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا اسماعيل بن ابي خالد عن قيس بن ابي حازم عن ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه انه قال يا ايها الناس انكم تقرؤون هذه الايه يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم يا ايها الناس انكم تقرؤون هذه الايه يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم الزموا انفسكم اسم فعل سازان خیال ساتا لا يدلكم من دل ضرر نرسی تاسو تا اغسوک چی گمراف شو چی تاسو پا هدایت ہے اسم دیر خلق ویزا منار ساڑی پل قبر کی سمجھ یہ تا پا هدایت ہے کسو گمراف شو پل کار بکی دے باندی دوکا نشے گوری دالولے انی سمیت رسول سم یقول ان الناس را او الظالم او اخذ اذا غفلا سنک ظلم نیمان نکا قریب کی اللہ بدی طول العام کی عذاب من ہو دخبل طرف من رآ منكم منكرا فليغيره بيده
بعد خلق وی دا خود بادشاہ کار دے ہا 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 من حیث العموم دا بادشاہ کار دے خدا زما کارم دے ولی زوی بز پلاستی سب کو بننے سر شاگرد بلاستی سب کو بننے سر کشر بدلاس تلی سب کو بننے سر عام دے سے یوا دے بادشاہ ہونا من حیث العموم دا بادشاہ کار دے او بیا زمن غم کار دے فلی یغیره بیده کہ زوی دے خبر نہ منی وے مال سو نسوار رو نہ روڑی لاسی لیس سپیرا تے بس کہ نو بس چې مونږ نه کوم سپیرا تے بس حدیث دے راځي مور او اولاد هم بس ولات هم ابناء سبع وضربوهم علیها وهم ابناء عشر خپل ما حول کې ته کولی شي استاد شاگرد زه خو بتاو تا خبر نه کو دا دې مطلب خدا نه چې ما بتاو سره بوږي الحاصل لا فبینی فبلسانی فجبا یعنی فبقلبی او دا آیت تیرا غلا یدرکم من دولا دا بالکل لقرب دا قیامت باندې محمول دی دا په هغه وخت محمول دی چې ستا دعوت او تبلیغ ستا تعلیم فائدہ نه رسوي بلکې چورلټ ته خرابېږي ماحول دومره ګنده شوی دی چې تا ته کوي چې زب دعوت او تبلیغ هم ته خرابېږي فائدہ نه ورکوي ستا خزه بچی پکې گیریږي فائدہ نه ورکوي بس علیکم انفسکم خاصه ای کې خو بیا دا راځي چې غر ته خیجا ای کې ادا راځي چې ګړې چیلې دله بهتر دي چې د غر په سوګه کې هغه سره وي دا غرستو زمانہ ده ورپسې شه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يزيد بن هارون اسماعيل بن ابي خالد انه هو في الباب عن عائشه ام سلمه ومن عمر بن بشير بن عبد الله قلب مليانو سپيرانو سيباني او بل سره په محاس پراتي ابو دا دراسا کار دي سره سبقونه خي عمل خو نه کوي ابو دا څه تسبو والا دي په ګټونو کې ناشته دین کار خو نه کوي خدای پاک کله به تبلیغ والا او مدرسو والا غیب وي مړه خدای لار کې خو یو ورځ مونږ نه لګوت او دی وي مړه دا خو جاهلان دي دوی تبلیغ باندې څه پوي کله تصوف او تبلیغ والا به یو بل سره ونخلي ولې کوي ورونه مکوي کته نه د قیامت پر الله دا تاسو کې جدي دی رور خو استاد دین یو پټه کار کاو کنه نو تا ولې بیا څه خان جوړ شو ولې دې منې بیا به څه جواب ورکړي پرې کېدو دا وطن هر سړی په کې د خپل دین خدمتو کې ها کته به کې دا غلط لګیا دی داغه داغه غلط او اصلاح او که په داسې طریقه چې مړه ته ودعو الی سبیل ربک بالحکمت و مړه مې اصلاح وکړه زور پسې شه وفي الباب عن عائشة وأم سلمة وابن عمر بن بشير وعبد الله بن عمر وحذيفة رضي الله تعالى عنهم هكذا روى غير واحد من أصحاب خلق مكمل ده حرام والترغيب ورقية من بريخة بربن طول خلق مكمل لگیا دی منکر حدیث تی پا حدیث و اعتراضونه کوي دنا پویته دا وجه خلق مکمل منکر حدیث تی پا یولار را تاویگی و بخاری باندې اعتراضونه کوي خلق مکمل انکار حدیث تروان دی قسم پا خدای امو پریخ خود خلق قطعی حرامو که مبتلا کی خلقا او چغی وی مرد دا نکاتا پا کسی ضرورت تی او پرده تا پا کسی ضرورت تی امو پریخ خود او خپل میانس که اولا و غیر اولا که انختیو یو یو تا کافر بلبل تا یو یو بانی دا قتل فتوا بل پا بل دا قتل فتوا یو یو پسی منز حرام بلبل پسی منز حرام ولی بل میانس که چولیو دی ظالمانو منگا پر پسی شا هکر رواغی رواغی نیس بایل نحوطنی چیه سیدن ورفع هم بادو من اسبایل ووقفهم بادهم شبا ما جا فی الامر بالمعروف من نهی علی منکر و بهی قال حتی سلام زبست بکو مولانا سید بالکتاب دیوالا